चलो के मेहरान क्या اعلان مشی د چیغه وای په وی خکری به دوره تیز روان لکه خپې وی پټی شوز پرسته ولی ګوز من پاس کا پر شمیه اشاره ورته کپی دی ولا که غیرت دی چاپیر نه نسی دی نور بدنی خله خو شل د ور کی لوس پرسته ولی ملبیا چھ بنوی چھویلی روجا نہیں روجے کے رکھا ہاں ہاں چھ روجا نہیں تھا چھنا نن پاتے چھویلی بیماری کا چھنا پر زمین نہ پاتے مصدی چھدا یہ چھ پر زمین نہ پاتے مرنا ہے بس زمین چنگے پاتے دا غلط دنیا چلا کی دس دا معلوم ما پاتا منا مت چل دے سار مزہ پھوکی بسم اللہ الرحمن الرحیم جنوری فروری مارچ اپریل مئی جون جولائی اگست ستمبر اکتوبر چھوٹیا تھا خنوی نہ من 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 قرآن کشتہ نہ تورات کشتہ نہ انجیل کشتہ نہ زبور کشتہ ضرور یرا دا شو خیلو پر خو واټو کا وکا چیو نه ما ویلی دا وکا نه راسی گاوی تیاری نه ورته مو ویلی دا دو پر خو واټو کا وکا شو ولا پوری نه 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 هالو بیگامو بیگانا بل بیگامو پل کلی اجره کې دا ول دا ما ودا ما ودا تن درغلیو یا خو میا ملیتا دا کې چینو